السلام علیکم د الله تعالی په قدرتونو کې کمی نشته غبین به تاسو خوړلې سمره خوږي غبینه مچی په ځنګلو کې هم پاتې کیږي دا غین علاوه سهلک دي سدي دا غبینه مچی په فامونه کې ساتي دا په کومه طریقه ساتي راځي زما سره دا پاکستان کې جدا مچې دي ته تقریبا د کوڑا او اربا او روپو مدن کوي پاکستان حکومت پاکستان حکومت ورې دي خلکو سره هیڅ قسمه تعاون کوي نه الٹا مونږ پازاوي کم طرف ته شو پولیس پیدا ده کم ځان رالې ده چر پلاړې کړه بهر هغه پریو دا مچې دي د خلکو ځان ساتي او خپل مزدوري به کوي پاکستان دا ملتان باول پورا پوری په سواد کې دي مچو کار نه ګل مل نه دي دې لږ دا چې لږ لږ ورکو شي دا مرینه د ژوندې پاتې کیږي او دا کوپرس کبدي کې مرز مرز ولې کې ماګل بیا مونږ هغه وخت مطابق دی پیٹائی کے تقریباً پنجوزر نوم زیادی دی روز کے اس پیٹائی چی خالی کپڑا بدل شکایا منګل کړه آمدن راشي کړه نقصان وشي کاروبار دې په کاروبار کې بدایي نقصان دې نقصان هم کې پیدا هم په کاروبار دې خلکو ځان جوړ کړی پاکستان دې بیروزګری دې چې دا نه کې څوک دا خلک چې اکثر پیسې وزرو ځل چرته سوزکه وایي ها ها